دغه ماشوم د ورځې ننوایي سره تنور کې مزدوري کوي، پس د غرمې غیر روایتي خیراتي سکول ته زده کړو له راځي. چې سهار راپاڅم هلته 10 بجو ټایم کې خپل دوکان له ځمه د روټو کار له یعنې چې چوټي شي بیا دلته راځم. دلته موږ له مدرسې سبق هم سکول سبق هم ښایي، دلته موږ له خوراک هم راکوي. وایي 3 کاله وړاندې به یو سرکاري سکول ته تلو، خو بیا چې د کور معاشي حالات خراب شول په مزدورۍ لاس پورې کړ، سکول کې پاتې شو. دغه ورځ د بل ماشوم پلار رکشه چلی، مشر ورور یې درځیتوب کوي او دی خپله د ګاډو یوې مصریخانه کې مزدور دی. د تره زوی سره دلته زده کړو له راځي. سرجیوس دا زما یو تره دی صاحبزاده، نو هغه زین دلته وایي. نو هغه مې استاد ته ویله چې خیر دی دلته کلي کې سکول نه وایي او دلته خیر سکول ته پرېږده او ورته یې ولې نه ځي سکول دی مو سبق دی وایي. یونیسیف د پاکستان د ماشومانو په حق خپل تازه راپور کې وایي دغه هیواد کې د 15 نه تر 14 کال عمر لرونکي 2 کروړه 28 لکه ماشومان د سکولونو نه بهر دي. کارپوهان وایي پاکستان کې د هغو ماشومانو شمېره هم ډېره زیاته ده کوم چې سکول کې داخل شي خو لومړو 6 میاشتو کې سکول پرېږدي. دی چې په څه ناڅه طریقه څه موده پس بیا سکول ته راشي نو زده کړو کې ورته مشکلات ډېر وي. سٹارټینګ خو بس ډېر تکلیفي ځکه چې دی کې کافي ماشومان څنګه چې افغانستان ماشومان دي هغه د داسې ماشومان دي چې نه بالکل سبق یې نه دی ویلی، نو لږ سټارټینګ کې تکلیف خو بیا ماشاءالله پهله زه یې ته الفبې وښیم چې کومه اردو کې ده، بیا ورته پښتو کې وښیم پښتو کې، بیا د هغې نه بعد دوی ماشاءالله ورو ورو خپله کوشش کوي. وايي تعلیمي نصاب او ژبې کې د فرق له امله د افغانستان کډوالو ماشومانو ته ښوونو کې مشکلاتو سره مخ کېږي. دې خبر کې ځینو نادولتي ادارو د سکول نه د بهر او مزدورۍ کوونکو ماشومانو لپاره د غرمې نه پس سکولونه پرانیستي دي، خو پوهان وايي شمېره یې ډېره لږه ده. که د دې ماشومانو صحیح تربیت ونشي او دې ماشومانو ته د سکول لاره ونه ښودلی شي نو هسې نه چې دا ماشومان غلطو لاسونو له ورشي، د ترخګرو په لاس ورشي او دا ماشومان د دې معاشرې دپاره د دې خاورې دپاره او د دې وطن دپاره ناسور جوړ کړي شي نو په پېښور کې داسې قسمه ماشومان لا تعداده دي. زیاتۍ دا د یوې سیمې یا صوبې نه بلکې د ټول ملک مسله ده. وړاندیز کوي حکومت په لږو پانګو د غرمې نه پس تړل شوي سرکاري سکولونه د داسې ماشومانو د تعلیم لپاره پرانیستی شي. د همکار هاشم علي سره منتصر شاه، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.